نو د صبر بارکی الله جل شانه مومنانو ته فرمایا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا اے مومنانو تاسو صبر کوئ او بل په صبر اماده کوئ ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ورابطوا جهاد دفارات تیار شئ واتقوا الله د الله نو ویریږئ لعلكم تفلحون دې د فارج کامیاب شي محترم انبیاء کرام تکلیفونه راغلي څومره مصیبتونه راغلي هغوی صبر کړي نیکانو صالحانو خلکو باندې څومره مصیبتونه تکلیفونه راغلي صبر کړي صبر سارے دل بندے دل او تړلو فعلو لفظي معنی د قران په اصطلاح کې صبر دې ته ویلې شي چې نفس د طبيعت نه په خلاف سيزونو باندې ټینګ او مضبوط باندې علماء د صبر درې غټ اقسام ذکر کړي اول صبر علی الطاعات او دویم صبر عن المعاصي دریم صبر علی المصائب اول نمبر صبر علی الطاعات یعنی د کوم کارونو چې الله جل شانو او د هغه رسول حکم کړي هغه کارونه په پابندۍ سره کداغه کارونه په طبيعت باندې هر څومره مشکل وي او بیا هم نفس لره په دې باندې ټینګ او مضبوط ساتل دویم صبر عن المعاصي یعنی د کوم کارونه چې الله جل شانو د هغه رسول صلی الله علیه وسلم منع کړي هغه نه خپل نفس ساتل هغه نه خپل نفس بندول اگر چې نفس د پاره دا کارونه هر څومره خوندوي او بیا هم د دینه ځان ساتلو دریم صبر علی المصائب یعنی په تکلیفونو مصیبتونو غمونو باندې صبر کول او خپل نفس په قابو کې دوتا نفرخ بلکې انسان تدا غنل پکار دي چې دا تکلیفونه او راحتونه ټول د الله تعالی طرف ناراضي الله تعالی طرف ناراضي نو ځکه الله فرمایي ما اصاب من مصیبه الا باذن الله په دنیا کې هر مصیبت چې راځي نو د الله تعالی د حکم نه بغیر ناراضي لہذا په هر حالت کې هغه طرف ته متوجه کېدل پکار